نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون صدق الله العظيم سورہ بقرہ اولنے پارا دیرشتم نمبر آیت دی فمخی رکو کید اللہ رب العالمین انعامات حسیہ بیان شو اس پدی آیاتر کید اللہ رب العالمین انعامات روحانیہ ذکر کی گی چہاغا علم دی اللہ رب العالمین دزمکی اسماننو پیدا کولو نباد دا انسان پیدایش ذکر کئی اللہ رب العالمین فرشتو سر مشورہ اکڑا چی پزمکہ باندی یو بادشاہ یو خلیفہ یو نائب دا احکاماتو نافذ کولو دا پارا پیدا کول فرشتو ورتقوی اللہ پزمکہ کی کدا انسان پیدا شین زمنگا سوچ خدا دی چدیب پزمکہ کی فساد کی او منگا تسبیحات او ستا پاکی بیانو لہذا زمنگا ریداد چدا انسان مپیدا کو اللہ رب العالمین دا فرشتو سر مشورہ ولی اکڑا اللہ رب العالمین دا فرشتو سر مشورہ دا دید پارا اکڑا چی خلق دا دین طریقہ زدکی چی یو کارکین و مشورہ اکی او فرشتو دا جواب ولی ورکوچ اللہ منگ کافیو انسان کدی پیدا کنا غو پا دزمکہ باندی فسادات کی لہذا زمنگ مشورہ دادا چی انسان یعنی خلیفہ پزمکہ باندی مپیدا کو دا انسان دا پیدائش ابتدائی حکمت او فیدا او مقصد دادی چی دیب پزمکہ باندی دا اللہ پاک احکامات نافذ کی انسان اللہ پیدا کری دا زمکی دا پارا دی او پا دی زمکی بد اللہ رب العالمین دا دین حکمنا اوامر او نواہی اغا قوانین بنافذ کی فرشتو دا مشورہ اللہ رب العالمین تا ولی ورکڑو چی انسان مپیدا کا ومنگ کافیو نو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چی دا فرشتو خیال دو چی پا مخدز مکہ باندے پا مخلوقات کے زماننا عزتمن بسوک نا پیدا کی او نبا زماننا زیاد پوی پزمکہ باندے سوکراش نو فرشتو زکدہ مشورہ ورکڑ چی انسان مپیدا کا ومنگا کافیو نو اللہ رب العالمین انسان پیدا کر بلدی فرشتو تدا سنگ معلوم ہوا چی پا دیزمکہ باندی کنائب و خلیفہ انسان پیدا شنو دی با فساد کی
د دې په باره کې علما درې جوابات کوي. یو جواب دا کوي چې فرشتو د انسان د پیدایش نه وړاندې د پیریانو بادشاهي او د پیریانو وخت کتلیو. د انسان د پیدایش نه 2000 کال وړاندې په ځمکه باندې پیریان اوسېدل، جنات. ای خپل منځ کې جنگ جګړه او فسادات کول. نو دې قیاس وکړي چې دا انسان هم داسې فساد کې، لہذا مشوره زمونږ دا د چې مې پیدا کړو. او دویم په دې لفظ کې انی جاعل فی الارض خلیفه، نو د لفظ د خلیفه نه دی فرشتو معلومه کړه. خلیفه راځي د احکاماتو نافذ کولو دپاره، اوامر او نواهی به نافذ کوي. د خلیفه کار دا دی. نو دا قانون او دا اوامر او نواهی نافذ کول له قوانینو دا د فساد د ختمولو دپاره وي. نو چې خلیفه راځي خو فساد به وي، ځکه به د احکامات نافذ کوي. دې نه معلومه کړه. او دریم نمبر دی فرشتو په لوح محفوظ کې کتلیو چې پلانے انسان بدبختا جہنمی، پلانے انسان نیکبختا جنتی. نو دی فرشتو معلومه که چې پلانے انسان بدبخت جہنمی دی دا غلط کارونه بکړي، فسادات به کړي. دا هغه ځای الله پاک ته مشوره ورکړه چې یا الله پاک زموږ مشوره دار چې انسان م پیدا کړو. او شیخ التفسیر علامہ ادریس کاندیلوی رحمت اللہ علیہ پدیزے کی او جدا وجہ ذکر کړي. دے فرشتو د ځمکې حالات کتلیو چې په دې ځمکه باندې مختلف اشیاء موجود دي. د ضرورت اشیاء موجود دي، د خوراک سکاک سیزونه موجود دي. نو په خوراک کې بعضی سیزونه داسې دي چې هغه سخت دي، بعضی سیزونه نرم دي. او په دې انسان کې قوت شهوانی او قوت غضبانی دي. نو چې کله په دې ځمکه باندې خوراک سکاکم ګرم او یخ مختلف قسمونه ذایقو والا موجود دي، او په انسان کې قوتونه دا سیدی چې هغه خامخا اختلاف او فساد پکې راځي، چې قوت شهوانی او غضبانی. د خوراک اثر په طبیعت کېږي، او چې طبیعت کله سخت شي نو انسان سختی، طبیعت چې کله نرم وي نو انسان نرمي. نو طبیعتونه مختلف شي، انسان به مختلف، خپل منځ کې به اختلافات خامخا راځي. دې فرشتو قیاس وکړو د دغه سیزونو په حالت باندې چې دغه سیزونه داسې سخت دي، دې کې به طبیعت انساني هم دغه شان کېږي. لہذا زمونږ مشوره دا ده چې دوی به فسادات کوي او تاسو انسان م پیدا کړئ. الله جل شانه انسان پیدا کړ، آدم علیہ السلام یې پیدا کړ. شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی اللہ رب العالمین اسرافیل علیہ السلام فرشتے تا حکم کو چه خور یو موٹی روڑا، یو موٹی خور روڑا دا خانکابی پزے باندے کی خودلا. بیا اللہ پاک دی فرشتو تا حکم کو چه دا دین خطا جوڑا کئی، خطا نرم کئی، خمزیدار جوڑا کئی، خطے خبرابر خوش تکڑا. سلویق ترجی پدی باندے باران اللہ پاک اوارو. نو پدی کی یو کم سلویق ترجی دا غم او دا پریشانے بارانو او یو ورځ د خوشاله باران. د دې وجه نه انسان طبیعت ډیر خفوی او لږ خوشاله. ځکه آدم علیہ السلام
داغه پیدایش کې د غم باران ډیر شوی د خوشاله لګ شوی نو غم انسان ته ډیر خوشحالي کموي چې کله بیا خمزیدار دا خټه جوړه شو بیا الله پاک دی فرشتو ته حکم وکړو چې دا وادي نعمان ته یوسي چې د عرفات سره خوا کې زیدي وادي نعمان ته فرشتو دا خټه د آدم علیه السلام یوړو بیا الله رب العالمین په خپل باندې د آدم علیه السلام شکل صورت جوړ کړ جسم ول الله پاک جوړ کړ چې فرشتي به تیرې دی غي به ډېر زیاته خوشاله وي چې دومره ښایسته شکل صورت د چا دی دا کوم ذات چې الله جوړي دا خو ډېر ښایسته شکل صورت دی نو فرشتي به خوشاله وي ابلیس شیطان هم دی فرشتو سره ګرځېدو د آدم علیه السلام دشمن دی هغه به تعجب کو وی دا لا څنګه جسم دی دننه خالی دی او د پاسه بند دی وجود خو دننه تش دی چې دننه تش دی وی ټول دننه تش دی خو صرف دیګس طرف ته یو ځای دی چې هغې باندې جنب پیغم چې دا سری دا جسم کې زړه دی زړه الله رب العالمین په دې جسم د آدم علیه السلام کې روح واچو د سر طرف نه چې په سر کې روح واچو آدم علیه السلام پرنجې وکړو انټوشي وکړو دلته خلک ورته پرنجې وایي موږ ورته انټوشي وایو لکه مثال خلک داسې کوي دې ته خلک پرنجې وایي امنګ ورته انټوشي وایو چې پرنجې وکړه آدم علیه السلام او فرمایل الحمدلله د الله صفت بیان کړ الله رب العالمین جواب ورکړ یرحمک الله پتا دی الله رحم وکړي بیا چې د سر نه روح د املا تخکته شنو آدم علیه السلام پاسېدو نو نور وجود کې خو لا روح نو دی پرېوتو الله رب العالمین فرمای خلق الانسان من عجل انسان د جلبازۍ نه پیدا دی روح لا ټول بدن کې سرایت نه کړو آدم علیه السلام بیا پاسی بیا چې پټول وجود کې روح واچول شو الله پاک آدم علیه السلام ته ورشه فرشتو ته سلام وکړ آدم علیه السلام ورغه فرشتو ته سلام وکړ السلام علیکم فرشتو جواب ورکړ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ الله رب العالمین و تو فرمایل دا استا او استا د بچو د سلام طریقه شو مسلمان به سلام په دې طریقه اچي سلام شو آدم علیہ السلام پیدا شو بیا الله جل شانه د دوی د پاره په میدان د عرفات کې د یوې مدرسې انتخاب مدرسه جوړه شو په مدرسه کې طالبان اوسېږي او طالبان خو بیا سبق وي نو آدم علیہ السلام هم طالب دی او فرشتې هم طالبان دي آدم علیہ السلام او فرشتو ته الله پاک یو ځای سبق وښود سبق دواړو ته ښودل شوی دی بعضې خلک وی فرشتو ته سبق نو خولی آدم علیہ السلام ته سبق خولو حکیم الامت اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې دا سبق دی فرشتوم ویلو او آدم علیہ السلام سبق دواړو ته یو ځای وښودل شو نو چې سبق دواړو یو ځای ووي بیا خو د سبق نه بعد استادان امتحان هم دنیاوي اخلي نو الله رب العالمین د دین مشترک امتحان واخست آدم علیہ السلام نے تپوسو
چې دا کم علم می تا تخودلی د دې سيزونو نمونه می در تخودلی ستاسو سبق داد دا سبق راته لګو خای آدم علیہ السلام نم امتحان واقعستل شو فرشتو نم امتحان واقعستل شو فرشتو امتحان پاس نکو اغه څه جواب ورک سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم پاکی دستا دا پارا خدای پاکا نشتا دی پویا منگتا مگر اگا چتا منگتا خودل رات دی یاد ساتل دی امتحان پیل کو آدم علیہ السلام تا اللہ پاک فرمائیزا تو اس امتحان ور کا سوال وائی شابسی قال یا آدم انبئهم باسمائهم اللہ پاک آدم علیہ السلام تو فرمائل تا امتحان ورکا خبرداری ورکا جوابون ورکا ددی اخپل سوالاتو نمونا ددی سیزنو بیان کا آدم علیہ السلام شروع شدہ نمونے دا طول سیزنو واخستل اللہ پاک بیا پرشتو تا فرمائی تاستمانو ویلی چې زه په څه باندې پیغم تاسو ته د هغې پویه نشته تاسو چې سخت کاره کوي هغې باندې زه پیږم او چې څه پټوئ په هغې هم پیږم نو تفسیر جلالین لیکي چې فرشتو ښکاره کو دا چې دا بني آدم انسان کدی پیدا کړو نو دی به فسادات کوي او دا فرشتو خو خپله هغه پټه خبره دا و چې الله پاک به زمونږ نه پاک او عزتمن خلق نور نه پیدا کوي د هغې سوچ خو ده امتحان وشو چې امتحان وشو الله رب العالمین آدم علیہ السلام ته انعام ورکوي نو انعام کې څه دي نن سبا خو دنیا کې سکول امتحان چې کله وشي نو استادان ولا یو مسالې والا کپ ورکی او په کرکټ کې چې کله جواری وګټي نو الته ولا بیا د سرو زرو وغیرہ یو کپ ورکی چې غټ میچ او وړو کې میچ او وړه جواری چې نه پاغي کې ولا پلاستیکی دا مسالې والا کپ ورکی جواری کې دلته دا چدي خو دې جواری کې دلته دا ترتیب وي چې پیسې ټول ورکړي او کپ پکې بیا ملاویږي صرف یو ټیم ته او انعام کې دا وي چې پیسې هر چانی ورکړي دا معلم او دا استاد یو چاته د خپل طرف اعزاز ورکړي نو رب العالمین آدم علیہ السلام ته انعام ورکړي فرشتو ته وی شاوی آدم علیہ السلام ته سجده وکړي ټول فرشتي په سجده شو سورہ حجر کی راضی فسجد الملائکۃ كلهم اجمعون پس سجده وکړه ټول فرشتو په یو ځای باندې آدم علیہ السلام ته نو فرشتو ټول سجده وکړه پدې کې فکریانو تفسیر د الهام الرحمن او صرف د ځمکې فرشتو سجده کړي و ټول نه وکړ خود دې دا تفسیر بنا په جهل لې ټول فرشتو سجده وکړ التلفظ راځي كلهم ټول وکړ خانه چې بیا ټول کړ بیا انسان ذهن کې دام راځي چې چا مخکې رستو کړی نو وینا په یو ځای اجمعون اجمعون مطلب دا چې په یو ځای ټول په سجده پریوتل آدم علیہ السلام ته سجده وکړه سجده په دوه قسمه ده یو سجده د عبادت او بل سجده د تعظیم ده سجده د عبادت چې د چا عبادت او بندگی کې هغه ته سجده لګي نو دا په یو شریعت کې جایز نه ده او دیم نمبر سجده د تعظیم د عزت او د احترام ده
د چا خیال ساتي ځکه سجده کوي. لکه انسان چا سره سلام کوي د سلام په ځای ورته سجده کوي. دا سجده د تعظیم په مخکنو شریعتونو کې جایز وه او د نبی علیہ السلام په شریعت کې سجده تعظیمی ناروا ده. نو که کم خلق پیرانو ته سجدی کوي قبر ته سجدی کوي نو که سجده د عبادت کوي کافر دی او که سجده د عزت او د احترام او د تعظیم کوي نو حرامکار او فاسق دی گمراه دی کافر نه دی. د نبی علیہ السلام په شریعت کې دا ناروا ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابه کرامو دا روایت نقل کړی دي. نبی علیہ السلام فرمایي کړه الله نه علاوه بل چا ته سجده جایز و نو ما به دې زنانو ته حکم کړی چې خپل خاوندانو ته سجده وکړي. خدا الله نه علاوه هیڅ چا ته سجده جایز نه ده. دا حدیث متواتر دی. دا حدیث یو صحابه کرامو نقل کړی دي. نو معلومه دا شو چې سجده صرف الله پاک سره خاص ده. مخلوق د سجده ناجایز ده. فرشتو ټول سجده وکړه. دا ابلیس چې دا د جناتو د قبیلینو خدا بزرګو نو دی ابلیس چې کله دی فرشتو دا جنات او ټکول او صحراګانو ته او شړل چې دی فسادات کول دا ابلیس په دې کې خدا بزرګو نو دی الله پاک ته سفارش وکړي چې الله دا بزرګ پکې پرېږده. ابلیس یې پکې پرېښود چې دی یې پرېښود به عبادتونه کول. ابلیس به عبادت کو فرشتو سره به ګرځېده نیک نیک کېدو. او چې کله الله پاک آدم علیہ السلام پیدا کو او آدم علیہ السلام ته د سجدې حکم راغی ابلیس وی ز سجده نه کوم انکار وکړ. د انکار ولې وکړ؟ یو انکار د عجز وی او دیم انکار د تکبر وی. انکار د عجز دام دی. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها. الله فرمائی من دا احکامات اسمانونو تا زمکو تا غرونو تا دیتا اس پارل چه تاسو بدوچت کے غی انکارک فأبين أن يحملنها دامن اوچتولی نشو. شریعت من نشو چتولی دیزی کی دا دوی دا انکار دا عجزو یا اللہ کمزوریو. دا شریعت خودیر مضبوط دی او من دا دی اوچتولو تکڑا نیو قابل نیو لحاظا منگا نشو کولی. دا انکار دا عجزو او دا ابلیس انکار ابا واستکبر انکار د تکبر. د ابلیس انکار د تکبر. نو ابلیس انکار وکړ. خو د ابلیس انکار د تکبر نو ابلیس انکار وکړ. ابلیس زه خو بلا بچی مزه خو وړو کې سړی نه وای زه آدم علیہ السلام ته سجده کو. ابلیس د ځانه کلکلا خان جوړ کو. منګه ته پښتو کې قلقلا خان د ځانه قلقلا خان جوړ ک. نیغ نیغ کېده سوي انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین. زه بهتر یم د آدم علیہ السلام نه تا دی پیدا کړی دی د خټې نو زه دی پیدا کړی یم د هورنا. زره دنه ډېر ښه یم هلکه په څه باندې ښه کمقل بچی دغه هم الله پیدا کړی دی او تیم پیدا کړ ته پکې د کمې خم ولیره لټې پر خانه د وې زه خو ډېر مرتبې خاوند حسد وکړو. بس الله پاک وتې ځه د جنت نه وځه فاخرج منها فإنك رجيم.
تو ازاد دی جنت نازکت مردود رٹلی شوی وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ او بتا باندی بلانت تی تر دا قیامت دورزی پوری جنت نے اوشڑو تو دونوں بدبختے دزان دی مرشوٹا چوڑ کری منگ دا توی سجدو کو تویزی نکم تویزی زان نگٹ سڑی رکشا روی شڑو روی شڑو دا خم دے لویر آمیر دا ابلیس نے لویر آمیر دیکھو نور پویو کرنا چا اللہ پاک و رحم دیر زیاد تی سرد دمر سرکشے چی دا جنت نے راو شڑ دی بیاوی مالخو لگ ٹیم راک لگ محلت را لراک گور دی رزیل تدا معلوم دا چا اللہ پاک رحم دیر زیاد نو سوئی قال ربی فانظرنی الى یوم یبعثون یا اللہ ما تورز راکا ٹیم را تراکا محلت را تراکا تردا قیامت پوری قال فإنک من المنظرین اللہ پاک کو فرمائلتا تا محلت درکڑی شوی دی الى یوم الوقت المعلوم تردا قیامت دورز معلوم پوری ٹیم متملوش گوری تاسو سوچ کئی چی دا سمرلوی سرکشو اللہ دے منگو تاز دا سرکشی ہو ساتی سوئی ٹیم دی رات راک خو بیا بدماشی کی بدماش تے کر سوئی قال ربی بما اغویتنی لو زینن لهم فی الارض ولا اغوینهم اجمعین تاچ پکم خبر باندی زرسواکم غلط دیکرم گمراہ دیکرم نو زبا خامقا پا دی باندی استا بندگان گمراہ کوما پکم خبر چی تاز گمراہ کرما نو پا دی بزستا بندگان گمراہ کوم خو صرف آغا خلق برانا بچوی چی آغا نیکان خلق اللہ پاک تا فرمائی چی زما پا نیکان بندگان گورستا طاقت نرسی و چی چا باندی طاقت ارسی تاثر بیوزی جہنم تزی ابلیس را اوشړو چې ابلیس را اوشړل ته خود ویلو زه خو نیک ما او فرشتو مې دا نیک تی گزاره وسره پته ولګی چې ابلیس خو سم سړی نو الله رب العالمین آدم علیہ السلام ته فرمایي تو او استاد حوا بیبی آدم علیہ السلام جنت کې اوسېده یواز او خافاو نو اللہ رب العالمین وطا دگس پختینا حضرت حوا بی بی چی زمان دا مسلمانانو مور دا اغوات اللہ پاک پیدا کر بعضی کتابون لکی چی آدم علیہ السلام ادو چرا پاسی دخوا کی و خیستا زنانا ناستا آدم علیہ السلام خیال داو چی دا زمان بی بی دنو اللہ پاک برالا جنت کی راگی زکر دلتا و گناہونا نکی وی اللہ پاک و توفی داستا بی بی دا اس چی تو دا دی سر نکاح کی نستا دا پارا و مہر داوی چی تا پا نبی علیہ السلام باندی درود شریف ہو آیا آدم علیہ السلام پا نبی علیہ السلام باندی درود شریف ہوئی او اللہ پاک اغازے کی دتا بی بی ورکڑا آدم علیہ السلام او حوا بی بی پا جنت کی اسی گی دوالا بزرگان پا جنت کی دی اللہ پاک و تا فرمائی جنت کی اسی گئی داستاسو زید خبی غما جنتی روی مزی کوئی سمچ خوخی دا جنت میں وجات بس خوری خدا یوون دا دیتا وگوری خوالا نورزی خوا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ او تاسو دوارا منزدی کی کے دی انتا ورنہ تاسو بشئی و خلاف اولا کار کون کو خلقنا آدم علیہ السلام و حوا بی بی پا جنت کیوں سیدل ابلیس خدا جنت نرا پا مخک دی خدا خارج کو ابلیس دیر غصو چه پس طریقے سرا
دا اللہ پاک دا خوخ بندگان دام دا دے جنت نرو باس محنت شورو کو دا کما اونو انہیں پا بارک علماء اقوال ذکر کری دی یو قول دا علماء داری چی دا دا انذر اونو چی انذر با نخوری خواه جنتی انذر با نخوری دویم قول داری چی انگور دا دا جنت انگور دا جنت با نخوری او دریم قول پا کداری چی دا غنمو چی دا جنت دا غنم بتاسو نخوری دی تخوال مورزی بہر حال دا ان تعین شریعت ندی کری علماء پا کی اقوال ذکر کری دی و خاص تعین پا کی چا ندی کری چی دا یو دی او بل ندی اقوال پا کی آدم علیہ السلام و حوا بی بی جنت کی مزید جنتی لباس یا غستی خوراک دا جنت تی مزید جنت تی ابلیس کوشش کو چی دی خطا کی نو ابلیس خو دا پخوانه دا دی دشمنو دی خو زور سڑیو دی خو پار سپیو دی خو دا پخوانو سرکشو جناتو نا پاتشن ارس باندی دی چل طریقی ورطلی ابلیس راغی دروازین بہر دی تاوازنو کرو دی توی تاسو دا کمی اونی نا منشوی تاسو دا فیدی خبری کو ستاسو فیده دا تخیل خواه قسمی و توخور قسم پا اللہ چی رشتیا در تبی آدم علیہ السلام بھی چی دا خو رشتو نی سڑی زکر دا خو مخ کی بزرگو دروغ بسوک نوی او آدم علیہ السلام تا دا پتا نو چی پا دروغ هم خلق قسمو نخوری نو دی ابلیس و توی چی دا کمی اونی نتاسو منشوی دی که ستاسو گوری فیده دا کدام اخ وڑا تاسو نه به فرشتي جوړی شي او یا به تاسو همیشه د پاره جنتیان شئ او څوک به موتی وباسي نه سوی ما نهاکما ربکما عن هذه الشجرة الا ان تكونا ملکین او تكونا من الخالدین تاسو نه منکړی شوی نه منکړی رب تاسو دا دی اونی نامگر دا دی دا وجنا کتاسو دا اخوالانو تاسو با فرشتی شی یا با ہمیشہ جنتیان شی او سی اکڑو قسمونی اخوال وقاسمهما انی لکما لمن الناسحین قسم اخوال تاسو خیر خواهیم تاسو رخی گرکم سب خبر در تکوم فضلہما بغرور دوکا کی واجو چکل دی دا دانو خوڑا دا غنم وا یاد انذر وا یاد انگور وا جنتی لباس تی ختم شو اللہ پاک و تو فرمی تاست خما ویلو چی دا کمقل ساسو دشمن دی ذات تی ساتی خو گورا خطا یکڑی آدم علیہ السلام او حوا بی بی اللہ پاک و تو فرمی تاسو بس لان دی لارش زمکی تکوس چی اسمانون نے زمکی جنت نے زمکی تراکوس کر آدم علیہ السلام راکوس چو ہندوستان پر سراندیپ مقام کی او حوا بی بی تیوی اگر آکوز شوا پر جدہ کی جدہ نیاتا ہوئی اللہ دے منگو تاسو مریل زر ترسر بوزی دیزے نا چکلا حج یا عمری لخلق زید پاکستان نا نو دی اول نلار شی جدی ایرپورٹ تا افغانانو خبره میدانی اوی دا جدی تلار شی چی دا جدی میدانی اوی تلار شی ناغزین بیا بس کی نا بیا مکی مکرمی حرم شریف تور داخل شی احرام کیوی عمرو کی دی جدی تا جدہ زکوی زکا پدیزی زمان نیارا کشی ہوا دا جنت جدہ نیاتا ہوئی جدی تا جدہ زکی دا زمان دا نیا کلی دی جدہ میدانے وی دا زمان دا نیا پا کلی کی دی نو چی منگل تلال شو نو منگ نیا کور تلال شو
نیا کورونه ډېر خواږي خو چې کله نیاګانې وي او چې نیاګانې لاړې شي الله دې وبخي نو بس بیا څه ختم شي. بهرحال آدم علیہ السلام او حوا بیبي ځمکې ته راکوز شول. یو بل نم جدا شو، ښځه خاوند جدا شو، خفو. یو د جنت مزې لاړې او دویم ښځه خاوند جدا شو، جنتی لباس هم لاړ. د یو روایت مطابق آدم علیہ السلام 300 کاله جړلیو. 300 کاله چې الله غلطی را نشوي. ګوره د غنم دا دانه ګوره په دې حرام نه و، خو بس اسی ته بن کړو مکروه تنزیهی په درجه کې، او دا به طور امتحان په دې باندې بن شو، به طور حکم نه چې ګوره حرام دی، کو حرام مو خو ګناه ده، امتحان. 300 کاله جړلیو او په دې 300 کالو کې آدم علیہ السلام اسمان طرف ته سر نوچت کړ. الله. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چې آدم علیہ السلام او حوا بی بی 200 کال جړلیو. نو 200 کال یا 300 کال جړا یقینا دا ګران دي. یو ګنټه خلک نشي جړلی، ګنټه او دی 200 کال یا 300 کال جړا یقینا الله نه ډېر یریدونکي خلک. او بیا ابن عباس یې فرمایي چې 40 ورځې شپې دی خوراک نو کړي. 40 ورځې شپې الله پاک او تو فرمایي تاسو جنت ته د جنت نه لاندې کوشي زمکه تراغله. آدم علیہ السلام ډېر زیات جړل. د جمعې په ورځ باندې دی راکوز شول د جنت نه. په جنت کې د یو سات تیر کړو. مازیګر نواله تر د ماخام اندازه وخت تیر کړو چې د دنیا د 130 کالو زمانه برابر دون وخت په جنت کې تیر کړو. چې کله جنت کې آدم علیہ السلام التپدی عرش ته الله رب العالمین باندې کلمه لیکلو، لا اله الا الله محمد رسول الله. دا الله پاک په عرش باندې لیکلو. آدم علیہ السلام چې کتر کو شوډه زیات جړل اخر وخت الله رب العالمین کلمه یاد کړ. نو کلمه د سوا کلمو په باره کې مفسرین ډېر اقوال ذکر کړي. یو قول دا دی چې الله رب العالمین وتپزله کې دعا واچولا. دا دعا وایا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. دا کلمو ته الله زره کې واچول چې دا وایا معافی د تکون بس دا اویلا الله جل شانه معاف کړل دواړه. یا آدم علیہ السلام په ځل کې الله جل شانه د حج شوق پیدا کو. چې حج علم الله ورکو، شوق ورکو، دی روان شو د هندستان نه. زمونږ استاد سره ګوانډي ملک هندستان دی، انډیا ورته وي. دی کې سرندیب مقام نه روان شو. چې روان شو حج د پارزي التحوا بیم روان شاغم حج لذي میدان د عرفات تو رسیدل. دواړو یو بل ولیدل. او دا خو زماغه کوروالا حوا بیبي ده. هغه او پیجن دا خو زما خاون آدم علیہ السلام تالته یو بل او پیجندل. نو عرفات ته عرفات د پیجنګلو د وجې وي. میدان عرفات اغازی چې یو بل پکې دوی پیجندل. الله دې موږ تاسو حج له بوزي.
نو دویم قول پکې دا دی چې کلمات نه مراد علم او شوق د حج دی. دریم قول پکې د علماء دا دی، تفسیر قرطبی ذکر کوي. دریم قول د علماء دا دی، امام قرطبی رحمت الله علیه او امام سیوطی رحمت الله علیه په خپل تفاسیرو کې ذکر کړی دي، او شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریا رحمه الله په خپل کتاب فضائل اعمال کې هم ذکر کړی دي چې آدم علیه السلام د الله پاک په عرش باندې کلمه لیدلې وه، محمد رسول الله، دا کلمه لیدلې وه. چې کله آدم علیه السلام د جنت نه راکوز شو نو دا کلمه ورته را یاده شوه. چې کلمه را یاده شوه، آدم علیه السلام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وسیلې سره د الله نه سوال وکړو، الله د دې پیغمبر چې دا غنوم ستا په عرش باندې لیکلی دی، د هغه په وسیلې سره زما دا توبه قبوله کړه. الله پاک توبه قبوله کړه. نو کلمات نه مراد دا نبی علیہ السلام په وسیلې سره دعا ده. نو وسیله شته، بعضې خلک دی ای دی وسیلې ته شرک او کفر وي، دا ناپوهه دي غریبانان، دا نه پېژني چې شرک څه ته وایي، کفر څه ته وایي، خو بس هر څه باندې ټاپه لګوي، شرک او کفر، شرک او کفر. خصوصا په دې ټاپو کې د وهابیان او پنجپیران ډېر مخکې دي. بس چې کوم شي یې خوښ ني ډایرکټ وایي دا ناروا دی. هلکه نو چې ستا نه دی خوښ، ناسې ناروا شو. یو څیز یې طبیعت نه مني، بس بیا وایي دا حرام دی او دا شرک دی او دا بدعت. دا غریبانان په دې څیزونو نه پوهېږي. آدم علیه السلام وسیله نیولې ده، د نبی علیه السلام په وسیلې سوال کړی دی. نو که شرک نو نعوذ بالله آدم علیه السلام شرک وکړو، او که شرک نو الله پاک د آدم علیه السلام په شرک سره معافي نصیب کړو. څونه بې وقوف خره خلک دي، هر څه شرک نیک ورې ښه. ځاسې دې بزرګانو ته نه ویم چې د وهابیانو پنجپیران نه سبقونه مه وایي، ځکه دا ستاسو د ایمان ډاکوان دي. دا تاسو خطا کوي. تاسو ته به قرآن بیا ته مخ ایښودي، ته به وایې د قرآن سبق راته یا به دا خېټې قیسې درته پکې کوي، ته به وایې چې دا خو ما ته حدیثونه سم سم وایي. ګوره حدیث کتاب دی، نو کتاب حدیث ټیک دی، خو چې دا حدیث د خېټې نه راوباسي دا غلط دی. د دې وجې نه د دې خلکو نه ځان ساتل پکار دي، ځکه که ځان مو ونه ساتو اخرت کې به خفه یي. ځکه دا خلک زمونږ او ستاسو د عقیدې او د ایمان دشمنان دي، او دا خلک زمونږ د مسلمانانو ډېر نیک نیک اعمالو ته د شرک او د کفر نسبتونه کوي. هر څه ته شرک او کفر وایي، ځان ساتل دې فرض دی. الله رب العالمین موږ او تاسو ته مزیدار ښکلی دین راکړی دی، او په دې موږ د الله پاک نه خوشحاله یو. نو چې موږ پې خوشحاله یو، هغه چا پسې به نه ځو چې زموږ دین ته د شرک او د کفر نسبت کړي. په وسیلې د الله پاک سره سوال کول دا جایز دي، په وسیلې د الله نه سوال کول جایز دي. نبی علیہ السلام په وسیلې سره آدم علیہ السلام دعا کړې ده، جایز ده. د نبی علیہ السلام په وسیلې سره اهل کتاب به وسیله نیوله. باقاعده قرآن مجید کې برستو په دې سورې بقره بار اول کې راشي، وسیله جایز ده. عمر فاروق رضی الله عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پترو حضرت عباس سے باندې وسیله نیولې ده، نو وسیله جایز ده. او دا کم خلک چې وسیله شرک دی او کفر دی، وسیله شرک دی او کفر، دا غریبانان نه پوهېږي، دا جاهلان دي. او جاهل هم وایي دي ته چې پس نه پوهېږي او ډایرکټ ټاپې لګوي، شرک دی او کفر دی. آدم علیه السلام دعا وکړه. نو درې تفسیر مې تاسو ته وویل. کلمات نه مراد ربنا ظلمنا، کلمات نه مراد طریقه د حج، کلمات نه مراد د نبی علیہ السلام په وسیله باندې دعا نیول.
اللہ رب العالمین توبہ قبول کر اللہ پاک کو توبہ میں تاسو زمکہ تلان دی کس چی تاسو خلق تب ہدایت رازی کہ چا دا ہدایت تابداری اکڑا اغا بعد آخرت دا یری نبچی او کہ چا دا ہدایت دا پیغمبران و دا کتابون نا فرمانی اکڑا دا با جہنم تلاشی ہدایت نا مراد پیغمبران دی او اسمانی کتابون دی چا دا اللہ پاک پا اسمانی کتابون عمل کری دی پیغمبران تابداری کری دا اللہ پاک جنت ور کری دی او کچانا فرمانی کری دا اللہ رب العالمین بجہنم ورکی داغی انجام بجہنمی نو اللہ جل شانہ فرمائی پدیجے کی زمنن یو مسئلہ را یاد شلا آدم علیہ السلام دا غنم دانا اخوڑا نو پدی بانی گناہگار شو کو گناہگار نشو سلور مذہب مسلمانان و عقیدہ دارا چی پیغمبران دا ہر گناہ نا پاک ہوئی دا سلور مذہب دا مسلمانان و عقیدہ دا پیغمبران معصوم ہوئی دا ہر گناہ نا پاک ہوئی آدم علیہ السلام دا اللہ پاک اولنے پیغمبر دی ہر گناہ نا پاک دی چی دا غنم دا دانے اخوڑا دا یو خلاف اولا کار دی دا گناہ نا دا دی وجنہ قرآن کریم کہ اللہ پاک پخپلا باندې فرمائی فنسی آدم ولم نجد له عزما آدم علیہ السلام نا خبر ہیر شلا دا غنم دانے پہیر باندے اخوڑلا پقس باندے نو اخوڑلی جب پقس تے ہو نخوڑا نو پہیر باندے خروجم نماتی نو پہیر باندے خسری کمانزے کی غلطی راشی نو گناہگار ندی اے رشوہ نو پہیرہ باندے غنم دانو خوڑا نو گناہگار ندی ہاں کاری صحیح نو اللہ وطی میخورو دبیا مخور نو کم از کم داغی دا زورن پتور اللہ رب العالمین و تو فرمی دا کار دے سمونو جنت لباس دے ولی لرشو جنت نا اللہ ولی رویستو نو پا دیکھر اللہ رب العالمین دے الوی راز دے گوری کتاسو او گوری آدم علیہ السلام اللہ پیدا کری دزمکی دا پارا دے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً پیدا دزمکی دا پارا او کم زے کیوں جنت کی جے پیدا دزمکی دا پارا اللہ راکوز کزمکی تا نخبل مقصد تیزے تیرو لی بل اللہ رب العالمین خود دوین دا اولاد سلسلہ شروع کرو نو پا جنت کی خوبچی نے پیدا کی گی نو دی را اوستل جنت نا او زمکی تیراو لے گئی بل آدم علیہ السلام گناہ نو کری کچھری گناہ و چا اللہ پاک و تمافیو کو پکانے چا واپس جنت تلے گل گناہ نو کری بل پیغمبران دا سلور قسم سیزون معصوم دی اول عقائدو دا پیغمبرانو عقائد مکمل بچ دی ہر قسم شرکنا کفرنا بدعاتنا فسق او فجورنا فهم پا احکامات و رسول کی پیغمبران معصوم دی سنگا چی ملوشیو ماغا شاندسی غلطی پکی نکا درم پا اجتحاد کی پیغمبران معصوم دی کہ کل اجتحاد کی تی ختام راشا اللہ پاک و تفورا تنبیح پا وحی سرور کی خطایا نرستوش او سلورم افعال او عادات دا پیغمبران افعال فعلون او عادات دا طول معصوم دی دا گناہن مکمل معصوم او محفوظ دی پیغمبران گناہن نکی دا زمان ایمان دی یو جماعت دی اغیتا جماعت دا مودودی ہوئی مودودیان ہوتی جماعت اسلامی والا تدوی عقیدہ دار پیغمبران گناہوں نہ کئی لیکن دا سلور مذہب مسلمانان عقیدہ دار چی گناہوں نہ کئی دا دی عقیدی دا وجہ چی دیوی پیغمبران گناہوں نہ کئی دا گمراہ دی اہل سنہ والجماعہ فتوہ دادا چی کم سڑی دا پیغمبران ببارکی دا گناہوں نو خیال ساتھی چی پیغمبران گناہنگار خلق نعوذ باللہ نو دا سڑی دا اہل سنہ دا پاک جماعت نا خارج دی منس کولو سب اور پسی مکروح تحریمی دی نو مودودیانو پسی منس نکی گمراہ دی دا میں تاستا مسئلہ دا عصمت انبیاء مختصرا نویلا اگرچہ مخ کے ہم ویری شیو
نو الله جل شانو فرمائی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ او یاد کا وقت جو فرمائل رب ستا فرشتو تا انی جاعل فی الارض خلیفہ یقیناً زگرزوم پس مکہ کی یو خلیفہ یو نائب دا پارا دا احکاماتو دا نافذ کولو قالو نو دی فرشتو و تو فرمائل اتجعل فیہا من یفسد فیہا آیت پیدا کے گرزے پدیز مکہ کی آغا سوک چے فساد بکوی پس مکہ کی پا گناہونو سرا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ او پوینی تو یول سرا و فساد کئی نا حق قتل نبکی وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ او منگ تسبیح بیانو استا پا جبی سرا او پا بدن سرستا تابداری کو بحمدکا استا پا حمد سرا وَنُقَدِّسُ لَكَ او منگ پاکی بیانو استا دا پارا پزل سرا نسبحو لسانی او بدنی عبادت او نقدسو قلبی عبادت یا تفسیر جلالین لکی نسبحون مراد تسبیحات او نقدسون مراد عبادات بدنیی لکمونز قال اللہ پاک کو فرمائے انی عالم ما لا تعلمون یقیناً زپیگم پاغسی چتا زبین گئی وعلم آدم الاسماء کلها او خود آدم علیہ السلام تعالی پاک نمونا دسی زنو ثم عرضهم على الملائکتی بی اللہ پاک دا نمونا اخود الفرشتوتا فقال بس اللہ پاک او فرمائل انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین تاسو فرشتی ما تخبر راکی پنمونو دا دیسی زنبان دی کچر تاسو رشتنی پا دیخ پلا خبر کی قالون اوی دی فرشتو سبحانکا پاکی دستا دا پارا خدای پاکا لا علم لنا نشتر اس قسم علم منگتا الا ما علمتنا مگر علم چتا منگتا خودل را تدیات ساتل دی انک انت العلیم الحکیم یقین انت زیاد علم والا و حکمت والا ذاتی قال یا آدم اللہ پاک فرمائے اے آدم علیہ السلام انبیهم تخبرداری ورک دی فرشتو تابی اسمائیم پنمونو دا دیس زنو باندی فلما انبأهم بی اسمائیم پسرکل چلا پاک آدم علیہ السلام خبرداری ورکو پنمونو دا دیس زنو دی فرشتو تا قال اللہ پاک فرمائل علم قل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض آیا مانو ویل تاسو تا چیز پیگم پا غیب دا اسمانو نظمکو باندی وعلم ما تبدون وما کنتم تکتمون او زپیگم پا آسے چی تاسو کم خکارکوی او غصباندی چی تاسو پتاوی خکارکوی چیز مکی کی بدی فساد کی او پتاوی اغسے چی زماننا بہتر مخلوق پسوگن پیدا کی وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ او یاد کا وقت چمکوی فرشتو تا اسجدو تاسو سجدو کی آدم علیہ السلام تا فسجدو پس دی فرشتو ٹولو سجدو کڑا آدم علیہ السلام تا اللہ ابلیس مگر ابلیس او نکڑا آبادی منش انکاریو کو واستکبر و تکبرو کو ناولنی تکبر کو ان کی اغا ابلیسو آدم علیہ السلام سر اولنی حسد کو ان کی ابلیسو وکان من الکافرین او دی او دا پخوان دا اللہ پا علم کی دا کافران دا ڈلنا وقلنا منگوی یا آدم اے آدم علیہ السلام اسکن اسیگا انت تو وزوجک الجنتا اوستا بی بی حوا بی بی پا جنت کی وکلاو تاسد والخری منها بدی جنت کی رغدن فراخا بغیر مشقتا حیث شیطما پکمزے کی جستا سدوالو خوراک وخشل تخوراکی پا جنت کی ولا تقربا او تاسو دوالا منز دی کی گئی ہادی شجرت دی انتا فتکونا من الظالمین ورنتاسو بشی خلاف اولا کارکونکنا فازلہم الشیطان عنہا پس خطا کرل
دې دواړو لره شیطان د دې جنت نه نو ګوره شیطان خطا کړ دې خپل ځان نو خطا کړ شیطان غلط قسمونه فاخرجهما پس راوی وستل دا دواړه مما دا غزین کانا فی چې دی او پاغي کې ابلیس ته جنت نه راوستل وقلنا او منغوی اهبتو تاسو کوس چي بعضکم بعض استاسو لبعضن د بعض د پارا دوون دشمنان بوي ولکم فی الارض استاسو د پارا بوي پزمک کی مستقر زید قراری دو سیدو ومتاع الہین او اسباب د جن الہین تدیونیٹی مقرر پوری فتلقى آدم من ربی پس ذکر آدم علیہ السلام د خپل رب نه کلمات سو کلمی نو کمی کلمی ذکر یا ربنا ظلمنا کلمی یا طریقہ د حجو یا د نبی علیہ السلام په وسیله باندې دعا فتاب علی پس الله پاک توبه قبول کړه د انه هو التواب الرحیم زکه چې الله پاک توبه قبلون کی رحم کون کے ذات دی قلنا من کو فرمایل ای بی تو تاسو کسی من هذا دی جنتنا جميعا طول فاما یاتینکم منی پس که چر راشی تاسو ته زما د طرف نه هدن هدایت فمن تبع هدایا پس چاچی تابداری اکر زما دا ہدایت فلا خوف علیہم پس نبوی اس قسم یر بدوی باندی ولا هم یحزنون و نبدی غم جنشی پا جنتن کی والذین کفروا وکذبوا بیآیاتنا اوا کسان چاگی کفرو کو تکذیبیو کو زمان دا آیاتنو اولائک اصحاب النار دا کسان جہنم یاندی هم فیها خالدون دی بپدی جہنم کے ہمیشہ دا پاروی یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم